والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الناس لم يشكر الله مسلمانان باندې چې کلم حادثات یا تکلیفونه مصیبتونه راځي نو مسلمانان باغې کې ډیر عملونه الله ته متوجه شي یو اهم کار په دې وخت کې هغه د امت اتفاقی چې ټول امت او ټول مسلمانان او د ټول ملک او وطن خلک د په اتفاق باندې ودرېږي په محبت باندې په مینه باندې د هر مسلمان درد هر مسلمان خپل درد وګڼي دا هغه بیماری دا پزان تکلیف وګڼي دا هغه خوشحالي خپل خوشحالي وګڼي غرض می دا و چې په داسې حالاتو کې دوه قسمه خلک دي چې دا د دې امت دپاره ډیر خیرخواهي لټوي عام خو ټول قوم لګیا دی ټول وطن لګیا دی خو دا دوه طبقې چې دی دا ډیرې پیش پیشي یو په هغې کې ډاکترانی او دویم علمای په دې وخت کې علمای کرام والحمدلله چې هر ځای کې دي او هر څوک دي د خپل وس مطابق د الله رب العالمین د دین پر رڼا کې د شریعت پر رڼا کې د امت رهنمایي کوي چې امت د وهم نم بچ شي امت د بې ځایه سوچونو نم بچ شي په داسې وباګانو کې او امت هغه علاج وکړي چې الله رب العالمین دا وبا په هغې باندې لرې کوي په دې کې د علماو کردار هغه د نور په شان ښکاره دی او ټول علما ټولو ته د الله اجرونه ورکړي دویمه طبقه چې هغوی قرباني په دې وخت کې ډېره زیاته ده او هغوی په دې میدان کې په فرنټ لاین په اول صف کې ولاړ دي چې هغې ته ډاکټران ویلې کېږي زموږ د امت مسلمانان ډاکټران او دا ټول ډاکټران هغوی په داسې حالت کې دي که موږ تاسو اکثره ملګري به د هغې نه خبري د هغوی خپل بچی د خپلو زنانو سره ملاقاتونه په هغوی بند دي صرف او صرف زموږ ستاسو مریضانو ته هغې ته ولاړ دي د دې د وجې نه قومونه او خلک راوځي چې یاره د دې ډاکترانو سره موږ څه وکړو دوی د دې امت سره دومره ښېګڼه کوي چې خپل مرګ یې قبول کړی دی ځکه دې مریض ته څوک خوالم نه ورځي د دې مریض نه پلار تختی بچی تې تختی ورور تې تختی ښځه تې تختی خاوند تې تختی هم دوی ورته ولاړي نو یو څو ورځې دوه درې ورځې مخکې خلک راوتل چې ډاکترانو ته موږ خراج تحسین یا د عقیدت پیرزونې وړاندې کوو نو د دوی د حوصله افزایي دپاره یې ګانې بجانې ویلې د کمشیز د وجې نه چې په موږ د عذاب او د وبا مسلط شوې ده نو دا خو نه ده په کار چې موږ د دوی سره همدردي د دوی قرباني ډېره زیاته ده په دې میدان کې نو د همدردۍ دا مطلب نه دی چې موږ د دوی دپاره سندرې ووایو موږ ډولونه غاړې ته واچو موږ تالیه بجاو گیت ګانې دا شی نه وکړو په دې باندې خو الله نور هم ناراضه کېږي په دې باندې الله خفه کیږي په هغه طریقه باندې موږ د دوی خیال وساتو د دوی حوصلې اوچتې کړو دوی نه خپل کورونه پاتې دي بچوله نه شي ورتللې دا ابله ورځې په ګلګت کې چې کوم ډاکټر کوم چې دا قرنطینه سنټر کوم ځای کې چې دا مریضان ساتلې کېږي نوجوان د پنځهویشتو شپږویشتو کالو تقریبا د دې نه لګیا بره ځوان ډاکټر اسامه په نوم باندې ډاکټر اسامه هغه هم په دې بیمارۍ کې شهید شي
نور په دې ملک کې ډیرو ډاکټرانو ته دا بیماری لګېدلې ده، خو صرف او صرف هغوی د انسانیت د همدردۍ د وجې نه، رنگ ته هغوی نه ګوري، قوم ته هغوی نه ګوري، وطن ته هغوی نه ګوري، ژبې ته هغوی نه ګوري، خو د انسان خدمت کوي. نو دا یو عظیمه قربانی ده. الله رب العالمین فرمایي ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا، یو انسان چې څوک بچ کی او د ده په وجه د هغه ته ژوند میلاو شي، یو ډاکټر په وجه باندې یو مریض الله د مرګ بچ کا، یو نه دی، الله فرمایي کأنما احیا الناس جميعا، لکه ده چې دا ټول انسانان ژوندي کړه، ټول انسانانو ته د خیر رسولی دی. نو د دوی زی زمونږ په زړونو کې دی، زمونږ سره احساس دی، دوی زمونږ نه ډیره قربانی ورکوي، ځکه مونږ خپلو مریضانو نه خواله نه شو ورتللی، پوزه دې پټو، کرکه به تې کوو، خو دوی خو نه شي کولی دوی ورته ولاړي. بله خبره دا ده چې دا چې دوی په دې کوم عمل باندې مصروف دي، بهترین کار کوي، خیر دی. حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بتا سو کہ غور انسان اغد ينفع الناس، چی خلقو تا نفع ورکی بغیر دا دینا چیر دوی دیتا نگوری چی دا دا کم زیدے، کم جب والا دے دا مریض، دا کم لباس والا دے، کم وطن والا دے، کم رنگ والا دے، غریب دے، مالدار دے، دوی خدمت کی. نو امت، وطن، خلق ټول دوی خدمت تا گوری او دوی سره ولاړ دي، د دوی سره په یو میدان کې دي. دا وبا یوازې د دوی نه ده، د دې ټول امت شریک ده، دا غم د ټول امت دی. نو مونږ ټول مسلمانان د دوی سره په هر ځای کې ولاړ یو، خاص کر علما او مدارس مونږ دا وایو، دا خپل مدرسه او داسې ټول مدارس هم داسې دي، ځکه چې اوس دا شی په خورېدلو باندې دي. نور د دین اخوا په اسپیتالونو کې ځایونه جوړول، ځکه دی کې چې په اسپیتال کې بم داسې ځای وي چې هغه به ډېر خاص ځای وي دې دپاره. نو بعضې کالجونه دې دپاره مختص کیږي. نو الحمدلله دا د امت ته خیر رسول دي، دا مونږ عبادت ګڼو. که چرته الله رب العالمین نه خو اول سوال کوو چې دا مصیبت، دا وبا الله رب العالمین ختم کی، که دا خوریږي نو علما او طلبا هغه ټول دی خدمت ته تیار دی، ولاړ دی، هر قسم خدمت چې راته دا خو هغه مسلمان باندې تکلیف دی، دا خو زه خپل ورور ګڼم، مسلمان خور باندې تکلیف دی، مونږ یې خپل خور ګڼو. رسول الله علیه السلام مونږ ته ویلی دی چې مسلمانان یو بدن دی، په دې یو بدن کې چې دا یو ګوته خوږیږي دا ټول بدن به ناقرار وي. مونږ ژبې ته نه ګورو، مونږ قوم ته هم نه ګورو، مونږ رنگ ته هم نه ګورو، مونږ صرف اسلام ته ګورو، کلمې ته ګورو، ایمان ته ګورو. نو د دې د وجې نه انشاءالله مونږ زموږ ملګري، زموږ طلبا، علما هغه د یو خدمت نه به هم نه رسته کیږي او نه رسته شوي دي. په هر وخت کې دوی علما او طلبا او په هر ځای کې خیخې قربانۍ ورکړي دي او لګیا دي. او دا مسله چې علما څومره په کوشش باندې لګیا دي د امت خسته رهنمایی کوي په ښه طریقه باندې، دردمندانه د درد نه ډکه رهنمایي دوی شروع کړې ده، د زړه د درد نه لګیا دي دعاګانې غواړي. نو انشاءالله مونږ د خپلو ورونو سره، د خپلو خویندو سره، هغه په هر ځای کې مریضانې ده، زمونږ ورونه دي، زمونږ خویندې دي، د دوی درد، د دوی غم، د دوی بیماری ده زمونږ ده، مونږ ورسره پکې شریک یو. چې څه قسمه خدمت راته مونږ هغې ته تیار یو انشاءالله، ځکه چې دا مسله د امت مسله ده، د یو کس مسله نه ده. نو ښه طریقه دا ده زمونږ استاسو په وسه باندې چې څه کیږي ډاکټرانو سره هغه تعاون سړی وکړي، او که هغې ته د هغوی ضرورت نه وي نو د دې په ځای باندې چې مونږ هغوی ته سندرې پیش کوو، نو دعا ورته ولې نه کوو چې یا الله دې ډاکټرانو حفاظت وکړه، ځکه چې د دوی حفاظت وشي مریضان به الله ښه کړي. او بله یو خوشخبری هغه دوی ته دا وایو، او دا د ټول امت د پاره ده، په دې بیماریو باندې چې څوک وفات شي رسول الله علیه السلام دته شهید ویلی دی، او دا د شهادت درجه ده چې الله رب العالمین په دې بیماری کې اچولې ده. وباګانو کې چې څوک مړ شي الله د شهادت اجر ورکوي. نو زمونږ د طرفه نورم په څه په وس کې دي،
مونږ تاسو سره یو، مونږ ټول یو بدن یو، مونږ ټول یو ورونه یو خویندې یو. کم ډاکټران چې په دې مرض باندې اخته شوي دي، د دې د وجې نه ولګېده وته چې د مریضانو خدمت یې کوو، ډاکټران دي، ډاکټرانې زنانه دي، نو مونږ هغوی ته دعا کوو چې الله رب العالمین دې دوی له روغ صحتونه ورکړي، الله دې دوی له شفا ورکړي. شپې ونه کتله، مونږ خوبونه کوو، هغوی په هسپتالونو کې ناست، هغوی ورځ ونه کتله، هغوی خپل مړي ژوندي پرېښي دي. دا داسې خدمت دی چې د دې سره دوی کور ته نه شي راتللی. زمونږ څه ملګري دي، مونږ ته یې ویلې چې په دې ورځو کې هغوی په کورونو باندې بند دي، ځکه چې د دې مریضانو سره میلاویږي او دا وبا پیلاویږي، خوریږي، خپل کورونو ته نه راځي، بچو له نه راځي. نو زمونږ د طرفه مونږ به ورته دعا کوو، ټول امت، ټول مسلمانان به هغوی ته دعاګانې کوو. څومره خلک چې زمونږ د آواز اوري، دا خپل ورونه ډاکټران او خویندې د خاص په دعاګانو کې یاد کړو، او بیا ټول امت یاد کړو چې یا الله د امت مسلمانه دا وبا لرې کړه، ځکه یو مسلمان زمونږ نه کمیدل دا ډېره غټه ضایع ده، مونږ ته غټ نقصان را رسیږي. ولې د لا اله الا الله والا کمیږي، د کلمې والا مونږ نه کمیږي لګیا دي، د منځ والا مونږ نه کمیږي. د مسلمان په کور کې غم راځي، دا غم زمونږ غم دی، او داسې عجیبه غم دی او عجیبه چنی دیدن کیږي، او نه پې جنازه سمه کیدلی شي، او نه کور والا قبلولی شي، نه کور والا کتلی شي. نو حادثه او وبا لویه ده، حوصلې به انشاءالله اوچتې ساتو، ځکه چې زمونږ الله ډیر لوی الله دی، چې هر څومره لویه ده، لوی الله شته دی، هغې لرې کولی شي. دعاګانې به غواړو، او دوی سره ټول امت، ټول قوم ولاړ دی، بالخصوص مونږ علما، طلبا، مدارس، جوماتونه د دوی سره ولاړ دي. مونږ ته دعاګانې کوو، ظاهري م کوو، پټې م ورته کوو، مونږ دوی د دعاګانو نه وباسو. او د ټولو ته مونږ د خپل طرف نه سلامونه پیش کوو، چې تاسو خدمت کوئ، تاسو د میدان ته راوتي یاستئ، قرباني ورکوئ، ځکه چې څوک خدمت ته ولاړ دی هغه ته بیماری لګیږي او هغه را پرېوځي، هغه مړ کیږي، هغه زمونږ نه کمیږي. نو د خدمت والا خلک هم بیا، ځکه خدمت خو خاص کسانی پارز یې کې، نو په ډاکټرانو کې هم دا ډاکټران دي چې دا خدمت کوي. الله رب العالمین دې دوی ته اجرونه ورکړي، او الله رب العالمین دې دوی حفاظت وکړي. او مونږ او تاسو به صرف او صرف دوی ته دعاګانې کوو، د دوی به خیال ساتو، د زمونږ ورونه دي، زمونږ خویندې دي، د عام دي، او نور چې د دې وبا د ټولو مسلمانانو شریکه ده، په مونږ باندې څه قسمه خدمت و. نو ټول مسلمانان تیاری، د مسلمان، د هر مسلمان، بلکې د هر انسان غم دی. اوس په دې وخت کې به مونږ داسې دعا کوو چې الله دا وبا د دې دنیا نه ختمه کړه، ځکه راغلی په کافر و، خو نقصان دا وشو چې مسلمانانو ته راورسېده. یا الله ختم یې کړه بالکل، او که نوره نه وي چې مسلمانان الله رب العالمین د دې نه محفوظ کړي. څومره مسلمانان چې په دې اخته شوي دي، هغوی ته به هم دعا، او خاص کر خپل ورونو، خویندو، ډاکټرانو ته هغوی خصوصي دعاګانې وکړو. الحمدلله رب العالمین، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. يا رب العالمين، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا إله العالمين، تسمر بماران دي، أو خاص كر يا الله دي وبا كورونا، يا الله طول تشفاء كامل عجل ورنسيبك، يا الله طول تروخ صحتنا وركي، يا الله طول تروخ صحتنا وركي. خاص كر زمنگا أغورونا وخوين دي چاغي داكتران دي، اسپتالونو کې مصروف دي، مریضانو سره ولاړ دي، زمنګ مریضانو ته ولاړ دي، خدمتونه کوي. یا الله د دې خسته خسته بدلی دنیا او آخرت کې ورکی، ته ته استقامت ور نصیب کی، او د دې وبا او د دې مرزونو نه یا الله ته محفوظ وساتي. یا الله ته بچ کې په خپل فضل او کرم باندې، د امت مسلمه، د هر ملک، د هر وطن، د هر قوم دا وبا او یا الله مونږ ته جنت الفردوس راکې. یا الله مونږ د اور او د عذاب قبر نه بچ کې. یا الله مسلمانان په خپل منځ کې متفق متحد کې. یا الله مسلمانانو په منځ کې مینه محبت پیدا کې. یا الله دا وبا، یا الله ستا د طرفه راغلی ده، یا الله لری کوونکې ذات صرف او صرف ته، یا الله زمونږ نه لری کړه، یا الله د مسلمانانو نه لری کړه. یا الله چې څومره بیماران دي، یا الله په خپل فضل و کرم، یا الله، یا الله ته پې آسانی و فرمای، یا الله ته پې رحم و فرمای،
منگ او ټول مسلمانان یا الله د دینه محفوظ وساتي، یا الله منگ او ټول مسلمانان ته محفوظ وساتي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد.